يختصر من امور رسول الله اصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري راوالا د خوارج ظهور وحیم د حیات د امام الانبیاء کی شو امام بخاری کتاب الادب کی حدیث نقل کی کله جارانه کی د حنین غنیمت رحمت للعالمین تقسیمی ذوالخو یسنا خرقوس د لقب دا زندگی راضی نبی علیہ السلام باندې आवाज کړي اے دل یا رسول الله انصاف نکار والا یا رسول الله تا انصاف نکو امام الانبیاء راته وی ویلکا خواشی من یعدل اذا لم یعدل چه عدل ونکم دا اللہ پیغمبرم زمانہ رست بعدل سوک کئی کہ ازم یو دو قدم روڑاندی کی گی اذن لی یا رسول اللہ ادربو عنقا دا خدای پیغمبرم اجازت را تراکا دا سرت وهم امام الانبیاء مبارکی منکی ورطا فرمائی ان له اصحابا يحقر احدكم صلاته مع صلاتهم وصيامه مع صيامهم اے حضرت عمر فاروق مکوا دد ورست داسې ملګری پیدا کیږي د الله مقدر داسې دی الله تقدیر کې لیکلي داسې دی دد په داسې ملګری پیدا کیږي قران بلولي داسې منځ وکړي چې تاسو یو کس په خپل منځ د دې د منځونو مقابله کې حقیر ګڼي هیڅ به ورته ښکاري د خپل روجیبه د دې د رجوع مقابله کې هیڅ درته ښکاريږي یمرقون من الدین کمروق السهم من الرمیه د دین نه وداسې وتی لکه غشې چې د شکار نه وتی امام الانبیاء په جون کې دا خوارج راوتی او بیا د حضرت علی سے په دور کې د حضرت عثمان سے په دور کې دی بیا یو تنظیم جوړ کو حضرت علی کرم الله تعالی وجهه دې سره مقابله کوله دا هغه زنديقانو چې دې منځونه کول تلاوتونه کول روزي نیولې اعتکافونه کول د قران کریم به داسې تلاوت کولو دې ګمان کیو کانه له وهو عليهم دی بداویل دا قرآن زمون دا پاره دے ولیکن احادیثو کی راضی دا قرآن دا دی پا خلاف حجت دے دا خوارجو راوالا الکامل فی التاریخ راوالا اغیر دی خبری وضاحت کرے حضرت عبداللہ ابن خباب پسلاڑے دا حامل بی بی ماشوم په خېټه چې دا غي خېټه سری شوا يهود نو سری کړي نصارو نو سری کړي دي خوارج سری کړي وا دا خوارج راغ عبد الله ابن خباب ته وای حضرت عثمان سے کافر وایا حضرت علی سے کافر وایا مشرک وایا هغه ورته ویل کلا وحاشا دا د حضور صحابه دي دا ډېر لوی خلک دي مونږ دي ته مشرکان نشو ویلې هغه عبد الله ابن خباب رضی اللہ تعالی عنہ التم کامل فی التاریخ لکلی اغیر ادجاہو ثم زباہو اغیر پانخ کو اغیر حلال کو بیاد اغیر کور والا چید اغیر بخیط ما داغی بخیط ما شبو حامل ہوا امیدوار ہوا اغیر توئی زنانوں مرگی خوارجو تاسو تو دیس کرے نوے پیغمبر علیہ السلام کو بچے جہادی دستا دا کافر و جہاد پلے گلا اغیر تو بیدا مشورہ ورکولا اتق اللہ اے دا جنگ اندیرہ دا رب کریم نوی ارگا زمانہ صحابہ بیضائے شہیدان نکی لدی خیر خوصا لا تقتلوا ولیدا ولا امرأة ولا شیبا دا کافر زنانا مرن نکی ورن کے معشوم قتل نکی دا غی سپید گیرے دا غی خانقانشین دا غی راہب انو وجنی دا غی تعلیم خوداو اگر زنانے بتوئی زمان مرک تاسو تا جائز ندے لیکن اگر بیتینانو دمرا بے رحمائی باندے دمرا ظالمانان تاسے قتل کا دا غی خیط زیری کا دا غی ورن کے معشوم بچے جنین اگر وہ باسی اگر زبا کئی دا غی نرستو بیا دا قبیلے توئی سلو زنانا دا غی زنانا حمایت کئی اغم شہیدانی کئی والحمدللہ تاریخ گواہ دے کہ سمردی خوارجو دا اہل سنت والجماع یو قسم پاتی نشی صرف شرار الناس دا بیکار خلق پاتی شی بیا با قیامت رازی خوارج دی خوشحالی گی نا کہ حضرت علی صاحب رضی اللہ عنہ شہید شو رب کریم دا دین خدمتگاران نور پیدا کر کہ عثمان صاحب شہید شو رب کریم دین ختم نشو دا سوا حلم مجرہ وطرہ دا طول راوالا دا امام رازی پر تاریخ کے تفسیر کبیر اچت کا مقدمہ کے ذکر دی امام رازی لا کرامیو زہر ورکڑیو اگے پدی شہید کرو دا سمرا ائمہ کرام کے حوالے یہ شہادت جام نوش کرے لیکن دین دین مرگ سرا شہادت سرا ختم شوے نہ دے درماد رب ذل جلال پر ذات قسمی کہ انگریزان دی مڑکی عیسائیان دی مڑکی شہید وہ مقام تے نہ رسے گے کہ
د الله څخه شهید شي. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی الله علیه وسلم د دې خوارج مبارکه حدیث د ابي امامه سے موجود دی. هغه مبارک وایي کلاب اهل النار کلاب النار کلاب النار ثلاثا قالها ثلاثا درې ځل وایي دا خوارج د جهنم سپي دي دا خوارج د جهنم سپي دي دا خوارج د جهنم سپي دي. شر قتلى تحت ظل السماء وفي رواية شر قتلى تحت عديم السماء. د اسمان د سوري لاندې د اسمان د پوستکي لاندې ناکاره مړي د دین نشته. د فرعون لاشو سم پروت دی. دا خوارج دي چې مړه کړ. نبی علیہ السلام فرمایي دا د هغه نه بدتر مړي دي دا د ابو جهل نه بدتر مړي دي. یا مبارک فرمایي خیر قتلى الذين قتلوهم غوره شهیدان هغه دي چې د خوارجو د لاسه مړ شي. امام الانبیاء فرمایي دا ډېر غوره شهیدان